الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدي مباركة دورك إذا زمونك دوم درستي بتوفيق الله وكرمه. فدي أنني بيانك إن شاء الله منغا خبر بركو كما تي منغا شورو كليوا وغدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و اہمیت و دا حدیثونو دا خبر منگا پرون بیان کری و دی دوری مقاصد سوجی دی دوری ولی کو او بیا ولی صحیح بخاری اگر کتاب دی چی دی دوری دا پارا مغورا کری دی او دوی مدہ خبر دری مدہ خبر چی حدیث و سنت دا حجت تی باغیبان دی درائیل دا قرآن نا دا حدیث نا او دا اجمان او دا عقل نا دی سلور زید نا دا خبر ثابتی گی چی حدیث او سنت دا حجت تی دا دلیل لی چی کل ثابت شی پسی سنت سر بیا دا خبر منگ ذکر کلی و چی دا حدیثون و تعلق یا دا سنت و تعلق دا قرآن سر دا پیوسو طریقو سر دی او غا طریقی منگ طولی ذکر کلی وی نن با انشاءاللہ خبر مخ کی پورا کوا و غدیسی چی کم خلق چی منکر دی دا حدیثونو نا او دا سنتو نا نو دا غوی سر سشوبوهات تی اغا سشوبوهات تی او دا غی سجوابات تی اغا با انشاءاللہ نن بیانو تا طول نمخ کی دا خبری دا ساتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی دا خبر کری دا چی زما دا امت با دریو یا فرقو کی تقسیمی گی او کلوها فی النار طولی با جہنم کی سوائی دا یوینا اغاغ دا ما انا علیه و اصحابی با کمالار بانی چی زیما او صحابہ کرام با غلار روان دی لغینا لو دوو یا فرقی دا با جہنم تزی دا دوو یا فرقی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا امت کی با پیدا کی او دا دواو یا فرقی آغدی چی دوی با دا حق لارینا اولی دری بیا دا خبر یاد ساتی چی هر آغا فرقا چی آغا دا حق نا وولی نا دا غوی سر شبوهاتی اسی حق نی پری خوده دا غوی سر سا خبری چی آغی آغا خبری دا خلق گڑ وٹ کری لغوی سر سے شبوہاتی سے درائل پیشکے منگ پسی دے خلق رائشی ہوئی داخو اگر پلانی فرقی والم ہوئی چھو منگ پا حق ہے پلانی والم ہوئی چھو منگ پا حق ہے نوزوہ تا مولی تا تا بسوی چیز جہنمی ہے مرس یا تا تا بسوی چیز گمراہ ہے ما یا با تا تا سوی چیز مصر درائل نیشتی یا با تا تا ہوئی چیز ما کر بے دلیل رے اب ہم دا چگہ ہوئی چیز ما سر سلے دلیل لے زما سر خبر دا زما سر حجت تے زما سر پدی خبر کی وزن دے دا دی دغیر ایسی خونے لی بلکہ اس دا یہود و نصارہ چی لی اندوان چی لی دین دخ پل مذہب دا ثابت ہو دا پارا دلائل بیانے دیسی نا چی وی اندوان پا حق دی بس ایسی وینائی مکڑا یا دغشان یہودیان شو یا دغشان نصرانیان شو الغرز دا هر فرقه چه باطل پرستی اغوی دخ پل مذہب دا حقانیت دا پارا دلائل ثابته دغه فرقو که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو پیشنگویو کرده چه فرقه با پیدا کی بلتره تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرم کرده چه فتنه برازی تقطع اللیل المظلم دیسی فتنه بی لکه دا شپی دا طور تیاره چه دقشه دوبی فتنی وی مطلب دلائی دوبی فتنی وی جوری فتنی وی چلی انسان دین بخراب بی او دومرا جوری و خطرناکی فتنی وی چی سڑے بس ہر مسلمانی دشپی بکافیری او دشپی با مسلمانی سہر بکافیری زمان پا دی زمانه کی دی فتنو یو دریاب دی یو چپر آغلی دی روزانا نئی مسئلہ روزی
د انټرنیټ په لاره باندې د ګمراه خلک پوره کوششونه کوي. نو موږ الحمدلله تتبع کوو د دغه فتنو او د هغې په باره کې الحمدلله معلومات حاصلو. زه دا طریقه مې جوړه کړې ده چې زه د دې خلکو د بیانونه اورم او د هر عالم بیان ځان ته لګوم، اورم نوي څه وایي، نوي څه فتنه راوتې ده. انګلیش ژبه شوه، انټرنیټ شو، او د نن سبا دور د ټکنالوژۍ سره چې انسان بلد شي نو دی ډیر خدمت کولی شي د الله د دین. او چې کله په دین باندې ډیر پوه وي خو په دې شینو نه پوه نو دی شاته پاتې کیږي، او چې په دین نه پوه او په دې شینو پوه وي نو د دنیا او آخرت تباه کیږي. هغه سړی چې دیندار دی او په دې قصو نه دی پوه، عالم او داعي وایم، زه د عام دیندار خبر نه کوم چې هر سړی وایي چې زما لپاره ضروري شو. عالم او داعي چې هغه په دې شینو باندې نه پوهېږي نو صرف نقصان دا وکړو چې دعوت کې لږ شاته پاتې شو، خو چې دې شینو باندې پوهېږي او په دین نه پوهېږي نو دی شاته پاتې شو، په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. او شاته پاتې کېده مطلب د جنتیانو نه شاته پاتې شو. نو ده د فتنو دور دی، هر روز نوي نوي فتنه راوځي، هر روز نوي نوي فتنه راوځي. څوک پکې دعوی د نبوت کوي، او څوک انکار د الله نه کوي، او څوک د الحاد طرف ته دعوت کوي، او څوک په صحابه کرامو پسې کنځلي کوي، او څوک په پیغمبر باندې بهتانونه لګوي، او څوک په قرآن پسې خبرې کوي، او څوک په علماو پورې خاندي، د هغوی سپکاوی کوي. الغرض هر یو په خپله لاره کې باندې، لكل وجهة هو موليها، ده هر یو خپله لاره ده او هغه لارې ته یې مخه کړې ده او روان دی. پرې یوه فتنه دا د پخوانه را روانه ده، اوسنۍ نه ده. هغې ته ویل کېږي فتنه انکار حدیث، د حدیث نه انکار، دا پخوانۍ فتنه ده. ځکه خو پخوان علما په دوی باندې ردونه لیکلي، بلکې بعض علما خو دا وایي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې وه. څنګه؟ دا ډیره ژوره خبره ده که سوچ دې پکې وکړو. هغه داسې وایي، کومو مشرکانو چې پیغمبر نه و منلی په هغو کې هم دا بیماري وه، کومو چې کلي د پیغمبر نه انکار کړی. او دغه شان هغه کس چې د پیغمبر په غنیمت تقسیمولو باندې اعتراض کړی، د حنین د غزانه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم غنیمتونه تقسیمول، هغه آواز وکړو رسول صلی الله علیه وسلم ته عدل کو عدل وی. دا هم یو قسم انکار دی. نو وایي د دې فتنې جړلې وې، د وخت تېرېدو سره دا ډېره شوې ده. نن سبا هم دا فتنه په زور او شور کې ده، او خصوصا هغه مسلمانان چې انګلیش او تعلیم وکړي، دنیاوي سبق ووایي او بیا د دې خلکو سره کینی، نو دی ډېر زر د پیغمبر د حدیثونو نه منکر شي. دا خبره ما نوټ کړې ده چې کم سړی تعلیم ډیرو کې او د الله نه نه هېرېږي، دا سړی ګمراه کېږي، خو په نمونو ګمراه کېږي. وجدا چې دی ځان ته سوي، نو عقل استعمالي هر ځای کې، زما عقل دا وي، زما عقل دا وي. ځکه ګوره د یونیورسټیانو والا چې کله ګمراه شي که نه، دنیاوي تعلیمونو والا، دوی بیا د ګمراهانو امامان دي. الا دا من رحمه ربي، چې الله پرې رحم کړی او د الله نه یېرېږي، او تربیت یې د وړوکوالي نه داسې شوی چې د الله سره او د پیغمبر سره یې ربط او محبت وي، نو ده ته که ډېرې خبرې راشي خو نه ګډوډ کېږي او نه خرابېږي. نو خبره مې دا کوله چې جړلې د دې فتنې د پخوانه دي، خو د وخت تېرېدو سره دا فتنه زور نیولی دی. مزه په ملکونو کې دې فتنې ښه زور نیولی دی. وجه دا ده، دا ته یوه همه وجه بیانو، چې زموږ په ملکونو کې د حدیثونو سره تعلق ډیر نشتی، نو دې خلکو ته ځکه لار کولاو ده. زموږ په ملک کې دوی مشهور دي په پرویزیانو باندې، او دوی نن سبا دغه جاوید غامدي چې دی، هغه د دوی یو مشر حسابیږي چې هغه په دې حدیثونو پورې ټوې کوي، او ټول حدیثونه شکي حسابوي، او یو تحریک د دوی روان دی. دغه شان نن سبا پکې دا فتنه راووته
په صحیح بخاری باندې اعتراضات، په صحیح بخاری کې شکونه پیدا کول، بس داسې شبهې دي. د زوس د دوی د شبهې به تاسو ته بیانوم، بس د دوی داسې شبهې دي که د الله رحم نه و او علما نه و نو تم د دې هر څه نه لاسي نزل. که د الله رحم نه وي او بیا څوک نه وي، علما نه وي، د خپلو علماو ته دعاګانې کوي، کوم چې حق پرس علما دي د هغوی دپاره دعاګانې غواړي چې الله هغوی له اوږد ژوند ورکي او هغوی د دې دین خدمتو کې دا دعاګانې غواړي. د هغوی دپاره د بعض وي مړوي د علماو نه هم څه شی جوړ کړی دی، دا علما چې نه وو که نه نو نه به الله وپېژني او نه به پیغمبر وپېژني. او دا خلک بدله د الله په باره کې په زړه کې شکونه واچي او تا سره به جواب نه وي، او د پیغمبر د حدیثونو په باره کې به د شبهې در مخې ته کې والله که در سره جواب وي. ډېر ډېر پوهه د دې شبهو په مخ کې چې دغه هغوی خوځېدلي دي جواب ورسره نه وي. نو دا د دې علماو زمونږ په دې امت باندې یو شفقت دی او رحم دی چې دوی هر وخت کې په هر فتنه کې او په هر دور کې عوامو ته ولاړ وي، هغوی سره ناسي، هغوی ته دین بیانوي او هغوی خبري د هرې فتنې نه. نو زموږ په ملک کې دا فتنه روانه ده او زه د دوی هغه نشریات ګورم وخت په وخت په دې فیسبوک باندې او په یوزي او بل ځي که دا حدیث دیسې نو دا ولې دیسې متل دی، دا حدیث نشتی او که دا دیسې او که دا دیسې. نو ملګري ورسره پیدا کیږي د دوی سره شبهې داسې خو نه دي لګیا. حاصل دغه شبهو دا دی دوی ته قرآنیین هم ویل کیږي. قرآنیین مطلب څه دی؟ یعنی چې موږ قرآن منو حدیثونه نه منو. قرآن منو حدیثونه وی نه منو. د دوی سره شبهې دي او زه د دوی لس شبهې غټې هغه به ذکر کوم، عمومي شبهې. نور د دوی چې د یو حدیث متعلق شبهه وي نو هغه به د هغه حدیث سره بیانېږي. لکه اوس مثال کې تاته شبهه پیدا کوي د عائشې رضی الله عنها واده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د نهو کالو په عمر کې، په دې کې تاته شبهه پیدا کوي دا به په غزي کې بیان کړو یا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې لبید ابن العصم الیهودی خبیث جادو کړو په دې حدیث کې تاته شبهه پیدا کوي. هغه په خپل ځکه شبهه هم بیانو او به د غیرت بسن کې دا هم بیانو ان شاء الله. دا خو به تفصیلی خبرې دي چې هر حدیث شبهه ذکر کوي او جواب چې به یو ځل جمع کوي او خبره ډېره اوږدې. خو موږ به عمومي شبهه د دوی لس شبهې د هغه یادې کوي او د هغې جواب یې زده کوي. اولنۍ شبهه د دې منکرین حدیث سره دا ده او د دې قرآنیینو سره او د دې پرویزیانو سره او د دې غامدیانو سره چې کوم د جاوید غامدی په نقش قدم روان دي. اکثر د تعلیمونه چې کړي دنیوي دوی د جاوید غامدی ډېر صفتونه کوي وایي ډېرې زبردستې مسلې بیانوي. زبردست نه مطلب دی چې د خواهشاتو مطابق خبرې کوي، کومې چې زموږ په زړه کې دي دوی په خوله بیانوي، موږ یې نشو بیانولی. اولنی شبه د دوی سره دا ده چې قرآن کافی دی د بیان د پاره او ټول شریعت او هر مسله په قرآن کې شته، کلیات جزئیات احکام. قرآن څه شی نه دی پرېښو دی، هر څه په کې الله بیان کړي. نو حدیثونو ته څه ضرورت دی بیا؟ نو د حدیثونو ځای نشته چې کله قرآن کافی شو نو د حدیثونو ځای څه شو؟ هغه ورک شو. خدا شبهه دوی سي بیانې دي سي کنه څه دلایل به بخي؟ ها دلایل به خي څه غني لګیا خ دلیل سي تاسو ته مزه کوي چې دوی علماء ته دعاګانې کوي وي الله په قرآن کې په سورة الانعام کې ما فرطنا في الكتاب من شيء الله وي موږ دې څه شی نه دی پرېښودی چې هغه په دې کتاب کې نه وي. ګورو الله وي الله وی چې هر مسله په قرآن کې شتي نو به حدیثونو ته څه ضرورت دی؟ دویم دلیل دا بیانوي الله د قرآن مبارک وایي
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء. دي قرآن كي تفصيل ده هر شيء. مش قرآن كي تفصيل شتينو حديثونو تبيا سزورت درشان دوی دا مبین تکی چکم چکی دا قرآن سر رایشی ان هو الا ذکر و قرآن مبین اغا قرآن چا اغا وزاحت کون که دن وگر قرآن وزاحت که نسه زورت شو بیا حدیثونو تا جواب اغا دیداری و بالله التوفیق اولنی خبره دوی باز قرآن منی او باز نمانی او دام دروغوی چه منگا قرآن منو بعض حصہ منی بعض نمانی فتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض اللہ ویلی دا صحیح خبر ہے چه قرآن کی هر مسئلہ شتی اشتر سوال بگی چه قرآن کی هر مسئلہ شتی نو نبی خودی دا خبر صحیح دا حدیثون تسی زورت او کسو دا اعتراض بیا با منگو کی چه دا حدیثون کی چه دور مسئلہ را گلی دا خبر تکرار شو چی پا حدیث کی هر مسئلہ شتی پا قرآن کی پا حدیثوں میں کم دقا مسئلہ دی ندب ایسے شو تکرار شو ایسی با خودوی خبر سید چی حدیثوں تو ضرورت نشتی جواب دا دے ہر مسئلہ سنگ رشتی پا قرآن کی اغدیثی ذکر کلچ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ او نور صحابہ کرام و نمدیس روایت شتی چی اغوی یو مسئلہ ثابت کرا چی آغا خزا چی آغا روزی جوڑی او یا غاخونا غاخونو کلاری مباسی پا دوی بانی لعنت تے او دا آغا خزی دی چی پا دوی لعنت ویلے شویلے نچاتی تا پوسکو ایدا مسئلہ قرآن کشتیس او یا قرآن کی دا جی قرآن کی کمزی قرآن کی خدا مسئلہ جی دراغلی دا وی اللہ پا قرآن کیوئی چھو وما اتاکم الرسول فخذو اللہ پیغمبر چھے تسوی دا اومنی چھے سدت در خیب آگے عمل کوئی او پیغمبر ویلی چھے بدی خزو لعنت تینو مسئلہ ثابت شو رسنا دا قرآن نا کدوی داوی چھے قرآن کی ہر مسئلہ شتی داو سرمنگم منو نو بیام دق قرآن ہوئی چھے دا حدیثونا بمانی نو بیا خطا سو قرآن مدلی مدلی درغ جنو قرآن سوی دا پیغمبر خبره اومنی دیوینا پیغمبر خبرو تو زورت نیشتی نو قرآنی اومنو کو منکر شوتی منکر شوتی خواہ قاتلوا الذین لا يؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا يحرمون ما حرم اللہ ورسول او نا حرام یا غصت چی حرام کری دی چا اللہ او دا اللہ رسول یعنی دا اللہ دا رسول خبر معتبر ہے سنگ دیوی جنا اغیت زورت نشتی بلکہ اللہ پا خبر دا خبر کردی دا وانزلنا الیک الذکر ما پرون دا خبر بیان کر چی ما نازل کردی تا سو تا قرآن اے پیغمبر تعالیم دا قرآن در کردی لتوبین للناسی ما نزل الی چی تب بیان کی واضح کی خلکو تا آغس چی دوی دا نازل شیوی دی لتوبین دا بیان مطلب واضح کولی او دلیل بیسا دی ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا كي سلطة سلسة خبر رولي اللہ خدا خبر وزاحت طلب كي ودي بسيو گرزي دي تحقیقو كي نو پیغمبر تا اللہ استاکار دي قرآن واضح كول وس قرآن چی واضح كي نو بخبرو سنبا واضح كي بفعل سنبا واضح كي او التا دي ظالمانو سووی دا پیغمبر خبر الاعتبار نشتی نو چی دا پیغمبر خبری لے اعتبار نشتی نو بیا خود اللہ دی خبری لم دو اعتبار نور کئی دی خبرو کہ ما صلی اللہ سوچ کوئی گونا دا باز خبری دی سیدی چی سوچ او تیز دماغ واری اللہ پیغمبر توی تا با قرآن واضح کئی چی واضح کئی نو خود سبا وی کنا اگا سچی وی اگیت سوی لکی گی حدیث وی لکی گی او دوی حدیث نشتی نو مطلب دا دے چی کل حدیث لے اعتبار نشتی نو بید دوی پا نیز دا اللہ دی خبری لے اعتبار نشتی نو پاسل کی دا ظالمان منکر شو دا قرآن نا او دا سنا دا حدیثون دا دوانو نا منکر دی ذکر کد اللہ من لے نو خوال اللہ وی دا پیغمبر خبری چلی دا وضاحت دا قرآن دے وضاحت چی دا قرآن شو نو بیا خوی منل پکار دی
او دوی حدیثونو له اعتبار نشتی ضرورت وته نشی چې چې قران کې هر مسله غشتي خا قران کې هر مسله شتي د خپل دوی خلاف دي وستي او کس ویني چې منکر دی د حدیثونو نه او تاسو ولر له بمنځکی د مسوتر موزی له سره وکړو او روته او په دې دروازه کې ته مسله شروع کړه چې دې سره چې حدیثونه نشتی دله سه اعتبار نشتی او خواسي شو څه خبره منو نو مسلې ټول کوم ذکر دی قران کې او تجربه مسوتر د منځ کو د دې چا په طریقه وکړو د همون د پیغمبر په طریقه وکړو نو آیا قرآن کی دیسی سجی کرا غیلی چی پیغمبر و بھئی طریقہ موز کو نشتی قرآن کی نشتی تاقا وقلان ندی زیم در دوی پا کورونو کی چی کم خر و لار لیغم در دوی نخب ہوئی کی آخر تی خب ہوئی کی موزیو کو دما سوطن رہو توی در پیغمبر پا طریقہ میو کو در پیغمبر پا طریقہ نو آخوتا منی نا حدیثونه نه غته منکر ته خو هر مسله قران کې شتي حدیثونه ته ضرورت نشتی نو چې ضرورت وته نشتی نو تا وای د موز د طریقه به کم ځکی زده کړه به که څوک د سوالو کې زمنګ د فائدې لپاره الله ول قران کې د هرې مسلې تفصیل نه بیان کړي جواب تفصیل په دوه قسمې تفصیل د هرې مسلې غسي په څو قسمې اغه په دوه قسمه دی یو ته ویل کیږي نظری او بل ته ویل کیږي عملی واقعي نظری او قولی تفصیل دي چې الله وې کو صلی تفصیل بینه ول دي چې به ویلې چې لما سوتن من سلور رکعات دي او هر موسیکینو قبلی ته مخ کې او بیا به لسونه اوچته او بیا به د لسونه په سینه باندې ګډي او بیا به د ذکر دا داوي بیا به رکوع لزی رکوع کې به ملاکته کې لسونه به زنګنان وګدي بیا به سجدي له دې سيزي ته خو صرف الله وي خو هغه تفصیل چې هغه ته تفصیل عملی واقعي ویل کېږي چې څوک زموږ په مخ کې وو کې چې موږ غوې نو کنه نو ځکه د دې ډیرو مسلو تفصیل الله چاته پرېښو رسول سلام ته پرېښو پیغمبر ویته وته بیان اغه وحیده او قران کې ذکر نشو اغه په اغه دوی مصدر کې ذکر شو چې اغه وحیده اغه حدیث دی نو پیغمبر بیا وی وی صلو کما رایتمونی وصلی دې سموز کې لکه څنګه چې ذکر نو ته څنګه موز کې ابیات شو صحابه کرام را نقل کړي دي دا حدیث ذخیره دې ډکه نو اغه دې سمو درې دو دې سمو رکوع دې سمو سجده دې سمو تلاوت دې سمو سلام ګرځو زکات به دومره ورکو په دومره کې به مال کې به ورکه په دومره کې به نو ورکه چاله به ورکه کله به ورکه څنګه به ورکه jihad به کې حسین به کې سوق به وجني سوق به نو وجني کوم یو تفصیل قران کې نشته کې بل تفصیل الله پیغمبر ته ولي پرې خو پای کې یو حکمت دادي چې پیغمبر دا مسلې تطبیق کی او امتي ویني او دوی په دې حکمت هم دي چې الله دې سره راخکار کول غواړي چې ګوره د دې پیغمبر ډیر اوچت مقام دي وګوره تفصیل د مسائل او مدد پرې خو دی دي دې سره د پیغمبر عزت څه شو هغه خډیر شو دا به کې یو حکمت دی نور به کې حکمتونه دي او ناشنا خبره ده چې قران کې یو سو آیتونه واغستو ما فرطنا فی الكتاب من شی وتفصيل كل شی ان هو الا ذکر وقران مبین او بس نور قران ټول سکو هغه پرې خوته د یهودو طریقه ده بعض مسلې به منلی او بعض به نه منلی ځکه کله چې یو یهودی سړی زینا وکړو خزی او په هغه باندې رجم په تورات کې سورۃ النساء کې هغه ایتونه دي چې دې مسلې سره تعلق ساتي نو په دوی باندې رجم او خلق مخاوریز کسان او درجم نه بچ کو نشي چې وکړو وی دې شي کارو کوي د دې مسلمانانو باندې پیغمبر پسې ورشي د دې نه ته پوښتنه کوي نو زمونږ د خلک به اعتراض نه کوي او هغوی به ووایي چې وګوره زمونږ خواله راغلي او دې سي دا که یې درته ووایي چې پرې رجم دی نو بیا ورته ووایي ستا دین جدا دی او زمونږ دین جدا دی او که یې ووایي چې رجم پرې نشتي کوړي دي بیا خو ډېره مزیدار مسله ده بس بیا پرې عمل شو چې دوی ورلو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې هغه دوی ورې ستاسو په تورات کې سي دي
اغوی تورات کو رجم نشتی روڑی وی تورات قل فاتو بالتورات روڑی تورات زی گور تورات رو رسول صلی الله علیه و آله کولاو کی ازیب گروالو اغه زلیمانو بغزی کو ته کی خود بغایت بنیس تم کی چی مسئله درجو وی دی کی سنشت عبد الله بن سلام رضی الله عنه راخو یهودی علیم او به مسلمان شاغو ته کو تلر کدا سی کو تلر کدا درجو مسئله زلیمانو باز چغی وهی زمون کتاب حق ته زمون مذهب حق ته نن استاد مذهب مسئله ده غته نمانی نو ادا کم انصاف شو نو قرآن وی منگ منو خوب فورا قرآن وی نمانی نو حال تا اللہ بدی قرآن کیویلی دوی دی پیغمبر خبره او منی دا دا خبر حجت تی پرون منگ دا قرآن ندا مسئلہ ثابت کردی و چی حدیث دی حجت تی حدیث و سورت حجت تی نو دا اولنی شبہ شو او دای جواب شو ورسی دی بیو کنا دوی ما شبہ اغدا دا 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 خطرناک شبہ دا گره وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکم خبر کولا کم کار بے کو دا اجتحاد دا غخ پلی او دا وحی نو نو چی انسان اجتحادو کی نو انسان خو خطا کی گی نو از دتاسو چی کمی مسئلی منی کی دیشی دا پیغمبر اجتحاد کرے و خطا شوی بکی نو بیا تاسو بغلط و مسئلو پس روانی نو ازکا منگا دوائیو چی حدیث شکی دی دا شکی خبری پریدی باغا یقینی خبرو بندی عمل کوئی چی اغا قرآن دی بار بار دتویم چی دوی سر پا هر خبر بندی دلائل دی اگر که دلائلی کمثل العنکبوت اتخذت بیتا و این اوهن البیوت لبیت العنکبوت دا جولا دا کور پشندی معمولی پوکی چیو که جولا کور سشی اگه ورنج عجیبه دا دا اکثر دا جولا بده خپل کور که بخپل خیلی خیلیم کلی که نی جولا چی کلی دا کور جوڑ که خپل و دا تارون خواره که نبیه بگی دا بخپل سی شی فکی اون خلی بیا بخپل دینی شی راواته دوی چی کمی شبهی پیش که لگوست بده اولینی شبه که دوی بخپل اون خطو چی مو قرآن منو نو خسید قرآن که اللہ ویچی دا پیغمبر منی زکا منگو ویچی دا پیغمبر خبری دا حجت تی و دوی ما دا شبه دا دا خطرناک شبه دا وی دا پیغمبر خبری اجتهادی دی وحی ندا وحی دا خطا نپاک دا لکه سنگ چه قرآن دی او اجتهاد کی غلطی کی دیشی نو چه کی دیشی تکی بکی راغی نو بیا خو حدیث شکی شو نو بیا وی تاس ویلی پا شکی خبر رو بسی روان دی را شیخ یقینی خبری او من ایچا غل قرآن دی خد دلیل دا سر سده وی منگ سر دلیل ند دلائل لی بری مسئله باند خواهیو اولانه او دی دلائلو تا سوچ کوی او بید علماء مقام تا چی دی علماء پا مون بانی سمر غلط احسانات تی من چی را کور کیسی پاران نیسی من قرآن و حدیث منو و مضبوط ایمانم پیدا و مضبوط یقین دی او دا چا شبهی من نیشی گرد ورد کولی دا اللہ دا توفیق نماد بودی که دا چا لاسته بودی که دا علماء لاسته اولنی دلیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل مدینی تلاک نو مدینی والا اکثر دا غوی باغونو او باغون اکثر دا سی شو دا کجورو نا غوی با قلم لگو پا ونو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی ورز رای ورکڑا مشوره ولی ورکڑا وی دا قلم بکی ملگوی کی دیشی دی سر دا کجوری خوش اگوی سید یا رسول اللہ خودی ناشنا خلکو آغا خلکو دا پیغمبر خبر منلا هر خبر منلا فدغه کالا کجوری دیر کمیوش مزه نوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا پوسو کو سنگا پیغم دیر ادبناک خلقو یا رسول اللہ بس نوی سنگا بس لگی کمیوشو دی کالا نبیو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاسو بخپل دنیا باندی خب ہوئی با دی خبر روز خنب ہوئی گا دی دلیل لیو گورا وی دا پیغمبر خبره غلط ثابت شوا وی دیسی جلتن نور حدیثون بینه که دیسی دام غلطی وی منگ سر بل دلیلی مشتی بلو مشتی بوه بل سر وی بل داده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرا بدر غزالتو اول پا بل زکی دیره شیو اسیرت منگ بین کرو کن بیورا صحابی مشوره ورکڑو یا رسول اللہ
د وحید الله ته ویلی دي چې دلته دیره شوې نه الله خو نه دي ویلي، نو بیا دا ځای ښه نه دی بل ځای له ځو، نو پیغمبر بل ځای له لاړ نو هغه اولنۍ خبره صحیح نه وه. دویم شبه شو، دریم شبه دا ده، دویم دلیل شو، دریم دلیل دا ده وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د غزر د بدر د غزا نه فارغه شو هغه قیدیان یې څه کړو؟ هغوی پرېښودو، د هغوی نه یې فدیه واخیسته، الله یې تل نازل کړو، وی داسې به دې نه کول، نو وی د ګوره پیغمبر کار خالت و. نو څومره خطرناک دلایل دي ورسره چې علم د سره نه وي نه. مفتي صاحب خصوصا د کورنۍ مفتي چې دو درې کتابه چې ورسره الماری کې پراته وي، والله کې د چا پلار ورسره بیا خبرې وکړي. سم ځان ته بیا د امام ابن حجر زوی وایي چې دوه کتابه الماری کې پراته وي، په علماو بردونه کوي او علماو په دې مجالسو پورې خاندي. دوی دا خبره کوي، څلورمه دا خبره کوي، دا درې دلی شو، څلورمه دا کوي وي صحابه کرامو د پیغمبر خبرې له اعتبار نه ورکو. تاسو موږ ته څنګه وایي چې اعتبار ولا ورکي؟ وایي څنګه؟ وایي کله چې پیغمبر عمرې له لاړ او مشرکانو د عمرې نه څه کو منع کو، نو صحابه کرام دي سره غوسه شو او هلته ورسره پیغمبر صلح وکړه. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وایي وایي دا سرونه وخری، ساروی حلال کوي او احرام څه کوي؟ کولاو کوي. هغوی وکړو نه کوله خپو بیا د رسول صلی الله علیه وسلم بیبی رسول صلی الله علیه وسلم مشوره وکړو، یا رسول الله ته وکړه دوی وسی کوي ګوره. رسول صلی الله علیه وسلم نه یې وروغته اختیار وکړو ساروی حلال وکړو اوس هغه مشوره وکړو وګوره. او صحابه کرامو دغه خبرې له اعتبار نه ورکو. نو تاسو موږ ته څنګه وایي؟ څو خبرې شو په دې شبهه کې؟ څلور دلایل، او ان شاء الله دا هر یو دلیل به داسې جواب ورکوو چې په دې خوله کې دوه دېرش غاښونه دا ټول به دې ماتو. دا دلایل هغه چاته غټ ښکاري چې علم ورسره نه وي، دا هیڅوک نه دي، هیڅ دلایل نه دي. ان شاء الله دا هر یو به جواب ورکوو. ښه، اول راځو هغه مسلې له د ونو هغه مسلې له دلیل وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته دا خبره وکړه. دا خبره یاد ساتئ، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند په دوه قسمه دی. یو ژوند هغه دی چې په هغه کې هغه دین بیانوي او دین واضح کوي، د هر څه په وحي باندې کوي. یو د هغه دنیاوي مسایل دي، د خپلو بچو سره، د ملګرو سره، دا خو هغه داسې عام تیری، په دې کې هغه خپل عام رایه ورکوي، په دې کې هغه عام اجتهاد کوي. دلته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کومه خبره کړې ده د ونو ده چې ونو کې قلم ملګوي، دا سره دین مسله خو نه ده، دا دین مسله ده، دا دین خو نه ده، دا دنیاوي مسله ده. او ځکه خو وي انتم اعلم بامور دنیاکم، په دې دنیاوي تاسو ښه پوهیږئ. نو د پیغمبر خبره که خطا ثابته، نو په څه کې خطا ثابته به؟ په دنیا کې، په دنیاوي کار کې. او موږ چې کوم حدیثونه خبره کوو هغه د دینی مسلې دي ټولې. نو د دوی دا شبهه څه ده؟ باطل ده، ځکه چې دې ځکه خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دین په باره کې خو نه ده کړې. خبره څه وه؟ عام ژوند چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوو، الحیات العادیه لا صله لها بالوحی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام چې کوم ژوند وو، د دې څه صله نه وه د وحی سره، عام ژوند به یې تېرو. هغه کې یو مسله ده، د دنیاوي مسله ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام له مشوره ورکړه، وی تاسو قلم مله دوی دا څه وحي خو نه دا وحي خو نه کچرته دا وحي وي، نبی به دوی خبرو څه ځای نیولې، خو دا خو وحي نه شو، په دې ورسېدی که نه؟ ښه، دویمه لښکر دپاره ځای غوره کول، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رایه وه او دا وحي نه وه. دوی دا خبره په هر ځای کې ځای نه نیسي، ځکه چې دوی چې به کوم ځای باندې ردو کې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام رایه استعمال کړي، بلکې په دې کې زمونږ دلیل دی چې د پیغمبر خبرې له اعتبار دی. وایي چې څنګه؟
دي صحابي دي پیغمبر نسته پوسوکو وردا زم دلیل له وی ته چې دلته ناس د وحیدک یعنی د پیغمبر خبر له اعتبار دې ک وحی نه جبه مغلی کی رد بد غزالمان باندې بخپله وی کده پیغمبر خبرې نه جبه د الله خبرې او وحی شوی نه جبه منګا غلی شو رسول صلی الله علیه وسلم زما رائے ده او بخپله وضاحت شو وی نه دا خو زما رائے ده عام رائے می ورک بیام دا رائے دیس غلط خونه دی جسره و دا غلط ہوئی خود دی صحابی دا رائے مضبوط ہوا پا دی چی ویزوال تیار رسول اللہ مخی تکویی دی و بدی دا وبا با من بخبر قبضه کی کون و دشمن تا که سبارا دا وبا زورت رازی و ناقص را با وبا دا بانی نو دا دلیل دا ویسا شو باطل شو بلکه دی دلیل که خو زمان دلیل لے دی دلیل که زمان دلیل لے چی دا پیغمبر حدیثونا او سنت دا وحیدا دا حجت تی دلت خواه آقا عام رای استعمال کرد خدریم کم دلیل راوی دا بدر قیدیانی چی پری خود دی دلیل لی جواب دا دی شبهی آقا دا دی پا دی که وحیم دا او رای هم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طول صحابه کرام دا مشوره واقع استویتا سوئے ابو بکر سوئے و یا رسول اللہ زمان خبر خلق دی تر زامن دی ماما زامن دی پری بیدو منتبه دا مال فائدن بیلو شی مسلمانانو حالات بی خش و سبالا که دیشی که اللہ دوی دی زنو تا ایمان وروا چی عمر بن خطاب سوی وی وجنوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشوره دا ابو بکر صدیق خوخشو او بغیبان دی عملو کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رائیوا اللہ یتون نازل کرو ما کان لی نبی ان یکون له اسرا حتى يثخن في الارض پیغمبر تعالی نو پکار پکار دو چې بلی اولنی جنگ کې تا خوې نه توي کړای وي مې دا غنه بسې خو چې دوی یې دلې په دې کې زمون دلیل دی ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا قاعده ذکر کړې د قانون وی چې کله دیم د باطل پر سر مناظره وا نو دلیل لري مزه دې چې کوم دلیل بیانې په دې کې لک سوچو کوم په دې کې دی راګیږي و دا دلیل دی اسلام جو بدی کی زمان دلیل سنگ دا غد دا دا پیغمبر رائے دعوی چی قیدیانی ازاد کرو اللہ و تبی دیسی بدی نکا وال مطلب دا شو دا پیغمبر رائے هم حجت تے مولی سم حجت تے رائے بم منو دا پیغمبر رائے لم اعتبار آغا دیسی کچر تا پیغمبر گرد زالیمان وی حدیثون شکیری او پا دی که که دیشی پیغمبر خطا شوی ولیادو بالله که پیغمبر چطه خبر بیانوالی او اغا غلطوی نو اللہ خود جونده ذات تی ده هر ساوری اینی اللہ با بیسه کولی رد بی کولی لکه سنگی چی رد پا دی مسئله کی وکو او زمان دلیلی خد اغا چی که در آغی عبدالله بن ام مکتوب رضی اللہ عنه در رسول سم خواه در آغی رسول سم در آغی نمخوالو اللہ یتون نزل کو نو یو رب چی خپل پیغمبر تا دیسی گوری او دیسی والا خبر آوری اگر پا دی رازی دی چی پیغمبر دی غلطی خبری امت تا بیانی ندی رازی چی کن دا بدر قیدیان پری خودن نو پکار نو اللہ ورطوی پیغمبر پری خودن نو پکار عبداللہ ابن ام مکتوم نی چی مخلاول نو پکار اللہ ورطوی مخلاول نو پکار دا تبوک دا غزان چراغ منافقانو لی عذرون قبول کرو اللہ ورطوی نو پکار جهاری ولی دی عذر قبول کرده کم جگی چی نو پکار اللہ ہوئی نو پکار نو مطلب کمی مسئلو باندی چی اللہ سندی ویلی نو دا مسئلی سی دی سی دی گنا پا کمو مسئلو چی اللہ سندی ویلی اگا مسئلی سی دی سی دی زکر چی دا که دی نشی چی امت تری پیغمبر غلط خبر بیان کی او اللہ دی پا خبر باندی غلیشی وزاحتی ونکو دا سم که دی چی نیسی نیشی که دی نو دا دوی پا دی دلیل کی زمان ده خبری دلیل لی بلکه زمان خبر پی خمز بوتا شو الحمدللہ چی ده پیغمبر خبری سو فیصد تنگی دلی خبری سند مسئله جدا دا خو سند لورس تو باب گورو چی سند و ترسیدره و کنا خو دیو خداوی ده کمو تا چی سند رسیدره ده دغی نم منکر دی کنا زکو تا منکرین حدیث و یعنی یو حدیثم نمانی ده طول نمونکر دی خواه خلاصه دا شو چی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وینا او داغه کار پا دینی کارونو که وحیده
اگر که پاغی که اگر رای استعمال کی ولی زکر که رای غلطی نو بیا بی سوک رد کی اللہ پی رد کی دریم شبہ کداوی صدرم دل بلو حدیبیه کی خواه وی حدیبیه کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرام توی چی اختلی ری کی ساروی علال کی اغوی ہونا کرا پا دی که خواه زمان دلیل لی چی دی پیغمبر وینان فعل اعتبار لی وی سنگا دتا سنگا وی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رانه نو تو وقبلی بی بی بسی آگی و تو یا رسول اللہ تیو کدوی کی نو چی پیغمبر اکڑا بغیر دی وینان اغوی اکڑا خب وینا کی زور دیر دی که فعل کی زور دیر سن فعل کی زور دیر چی پیغمبر اوی دا کارو کئی زور پس کی دیر دی وینا کی دیر دی پیغمبر چی اوی وی کئی نو پس وینا کی زور سدی دیر دی پا مقابلت فعل که اخو پیغمبر یو کارو کو صحابه کرام والا غا فعل اومنو نو وینا لباوی سنگ اعتبار نورکو دا غزمون دلیل دی خدا انسانی فطرت تے پا دیز کیا گوی سو خپو لکا قرآن کے اللہ دا خبر ذکر کردے ومائی دا گوی بزرونو بانی اتمنان را وستو چوولی اگوی اگو بدی خبر چوولی منگا دا دغن منا شیویو دا عمرینا یا رسول اللہ خوی چو عمری لبزو زکا عمر بن خطاب رضا پا او وقت کرا گیا غصو سخ غصو وی رسول اللہ من پا حق نیویو وی دی با باطل نی وی دی نوی بیا رسول اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم و داغر رسول خبوی اگر دقش اللہ پا ابو بکر صدیق رضا پس وی خیال دیرے اگوی سر وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول حقی اگوی منگ عمری دی نبری دی اگو تی سوکی کی وی پیغمبری کی وی پیغمبر بخبر کارون خبوی ابو بکر صدیق رضی اللہ پس صحاب کرامو کی پوہ صحابی دقو پا ولنی نمبر باندی بیچی وی کل مگو اپس روان عمر بن خطاب ہوئی پا اللہ رکی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آنی وحی رالا او پا آگا چی با وحی رالا انشاءاللہ دا صحیح بخاری چی کل شروع کنو دی که اولانی مسئلہ دا دی چی با پیغمبر بانی با وحی سنگ راتلا نیو طریقہ دا وحی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آنی چی با دا وحی رالا دوم رزور با پیراغی چی پا سورلی بنا سنو نجدی با چی دا سورلی کتکینی راکوب شدی او دا چا پا زنگون چی بچه تا سخپا پرتاو یا زنگون لگه دلو نو نیجده بو چی دا سڑی اغا زنگونی مات کرده وی نمرا زور با پیراغی بل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا وحی پا ٹیم کرا سر دیسی ٹیٹ نیوالا نو عمر وی ما ولی دو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با ناکم کیفیت چی دا وحی را روانه دا وی ما زانت وی چی تباشوی دا خطاب زوی اللہ کستا و چی دی پیغمبر تویلی چی ویلی بیا صلح سبحانه ناشنا خبر دی پس لکی دا خبر نالا او چی وحی ختم شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کدتا عمر چی شوی پا غبان دا غیر خ دیر شو او دیر پا یر کی یا رسول اللہ حاضری ما وی اللہ خو ایتون نازل کن یا رسول اللہ وی سو وی اللہ وی چی اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا وی اللہ وی چی منتا صلح کار فتح درک لگا عمر وی اللہ خودی صلح تا فتح ہوئی مداد صحابی کرام وغا خبگان دا ہو انسانان اس حدیث خودو چی ملائکو یا دا وسپنو نجور یا دا گٹی نجورو او ضروری نیو نو بزرگ دا خبر را غلیو خوچی پیغمبری ولی دو چاگه دا کار کئی نو داری که کارو کو کوی نکو وی کو دا خوزمون دلیل دی بلکه خودیسی ناشنا خلکو یو صحابی دا رسول سم خوال را غلیو بدو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاق ورز ولی دو چی داگه دا غالا دا کمیس دا غالا دا کولا ہوا نو بیا خدا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میشه طریقه نو او نیچه تا چا تا دا ویلی دی چه غاڑا کولاو ساتی خو پاغ ورز گرمی باوا زورت باوا سمسلا یا آسی سحر جنیشتی
نو دغه صحابي به د مرګ پورې بیا دا غاړه کولو ساتله چا ته ویلي ما پیغمبر لیدلی دي شي کړی دا ظالمان ویوي صحابه کرامو د پیغمبر خبرې له اعتبار نه ورکو ته خو خبره وې هغه یو نظر لیدلی د هغه عمل د مرګ پورې کوي یو نظر یې لیدلی و په دې طریقه باندې او هغه د مرګ پورې دغه طریقه وه علي بن ابي طالب رضي الله عنه یو پیر په اس باندې سور و د ملګرو سره روان و د پیغمبر صلی الله عليه وسلم د وفات نه بعد او یو ځای ته ورسېدو په هغه ځای کې دا اس دي چې د ملګرو ته بیا راواړو ویې خندل او بیا روان شو صحابه کرامو ته یې وویل دا شنه کار دي وکړو ملګرو ورته وویل د دې خو موږ په مطلب پوه نه شو چې تاسو روانو موږ ته دې وکتو ودې خندل بیا ده وي موږ یو پیر د پیغمبر سره روان او هغه په اس باندې سور و دغه شان مخې ته نه هغه دې ځي دا اس موږ ته را وګرځو ویې خندل بیا داسې روان شوی نو وي ما چې په هغه طریقه عمل وکړو دوی ظالمان وایي دې صحابه کرامو د پیغمبر خبرې له اعتبار نه ورکو اخو داسې ناشنا خلک وو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د جمعې خطبې لره روان وو او رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې دننه وی وی خلکو کینئ کینئ جومات کې خلک ولاړ ابهر په غرمو کې ناستو هلته یې خبره واورېده وی وروسته ورته ملګرو وی ابو عبدالرحمن وی ته غرمو کې ناست جومات کې غوځې وو وی پیغمبر وی کینئ وی زه کېناست دا ته پوسیم نه کو چې پیغمبر چاته وی چې کینئ او زه په غرمو کې څنګه کینم دا خو زه اوس وزم دا خو زه تنگ شم ادي سي خلک بي سي تابيداري کوله الله دې تابيداري مون ته نصیب دا دا وښو شو به شو دوا درې مو شو به وای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل هم هغه خبر باندې یقین او هغه به منل چې په قران کې بوا او د قشن د صحابه کرامو طریقه وا او دا فتنه خو وروسته د تابعینو په دور کې شروع شوه کله چې حدیثونه ولیکلی شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې او د صحابه کرامو په زمانه کې د حدیثونه په یو کتاب کې راجم شوي نه دي راجم شوي د تابعینو په زمانه کې شوي دي نو دا فتنه په هغه وخت کې شروع شوه که چېرته صحابه کرامو دا خبره منلې چې د پیغمبر خبره حجت ته او دې له اعتبار ورکولې نو بیا خو هغوی هم راجم کړی وی په کتابونو کې او په دې باندې دلیل خي په دې باندې دوی سخي دلیل خي اولنی دلیل وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وی چې د قران لیکي بلکې بس صحابه کرام دې له خاص کړي چې هغه به دغه وحي لیکله لیسو کنه و نو ویلی پیغمبر بس صحابه کرام د دې لپاره نه خاص کول چې حدیثونه لیکي خودی د پرو خاص کو ته زو به خبر رسی کی ځای لري ګیا ورته شي ځای لري ګیا وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس صحابه کرام وی غوره کړی د سره پاره د وحید لیکل قران د پاره ولی پیغمبر د حدیثونو د پاره د سې سوک نه کینو چې ته حدیثونه لیکا یو دلیل دی بلکې وی پیغمبر خو من کړی د صحیح مسلم حدیث دی تاسو ته موي کنه چې علم د سرنی او علما د سرنی په یو دلیل سم ګډوډ کوي او دې دلیل ته وکړي په صحیح مسلم کې حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وی لا تكتبوا عني زما دا خبره به نه لیکي ومن كتب عني غير القران او کچا د قران نه لو زما د خلینه چې سره وتی لغې لیکلي فليمحوه نغدي لري کې ختم دي په دلیل دی په صحیح مسلم کې دا حدیث دی لکه ته بیسو جر هم نشي کولی چې دا حدیث به کمزورې یو دا خبره پیش کړي دویمه وایي که صحابه کرامو صرت دې سنتو له او د حدیثونو له اعتبار ورکولو نو هغوی به لیکلی وی دا حدیثونه که نه دریم دا وایي وګوره مشران صحابه کرام دي لکه خلفای راشدین ابوبکر عمر عثمان علی رضی الله عنهم اجمعین دوی به حدیثونه ډیر نه بیانول بلکې خلکو له به یې ورکول چې چا به بیانول هغه به یې ورکول او دا نه پریده و عمر بن خطاب خو بس صحابه کرام جیل ته چولیو د دې حدیثونو د بیانولو د لاسه صحابه کرام یې ستا چول جیل ته د دې لپاره چې تاسو حدیثونه بیانوي نو ګورو خو جیل ته کسان ورواچول اوس د دې جواب اولنی خبره وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم منه کړی د سنه د حدیثونو د لیکلو نه
دا خبره صحیح ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې چې د قران د لیکلو څومره اهتمام شوی دی دومره د حدیثونو نه دی شوی. د هغې یو څو وجې دي. اولنی وجه دا ده چې دا اولنی مصدر دی د دین. دویمه دا ده چې قرآن محدود دی. جبریل چې کومې خبرې راوړي نو د هغې لیکل څه دي؟ اسان دي که ګران دي؟ اسان دي. خاوس په مقابله د دې کې چې د پیغمبر هر حرکت ولیکلی شي، هغه داسې ویلو، هغه راغلی و، هغه ناست و، هغه ولاړو، هغه دا وکړو، هغه دې نه منع کړه، هغه داسې وکړو، دا غټه خبره ده که نه؟ ښه، قرآن محدود دی. محدود یعنی جبریل علیه السلام د اسمان نه راغی، الله دا وایي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، د دې لیکل ګران دي که اسان دي؟ اسان دي. دویمه خبره دا ده، حدیث بالمعنا، روایت بالمعنا جایز دی د حدیثو، خو د قرآن روایت بالمعنا نه دی جایز. لکه اوس یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره کوي، یو راوي حدیث بیانوي، بالکل مقه خبره وکړي کومه چې پیغمبر کړي ده، خو الفاظ پکې لږ څه شي بدل شي، دا جایز دي. یا خبره دي وکړي په آخره کې دي وي او کما قال النبي صلی الله علیه وسلم، یا داسې څنګه چې پیغمبر ویلي، خو آیا قرآن کې داسې ویل جایز دي؟ نه دي جایز. کړه نو ځکه د هغې اهتمام ډېر پکار دی چې چېرته ټکی پکې غلط نه شي، چېرته لفظ بدل نشي، نو ځکه د هغې اهتمام ډېر شوی دی. بله خبره چې دوی کوي، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام منع کړو د څه نه؟ د لیکلو نه. لا تکتبو عني، زما نه به څه نه لیکي. نو جواب د دې دا دی چې دوی بعض خبرې مني بعض نه مني. دغه حدیث یې راواخیستو او هغه حدیثونه یې راوانغستو په کوم کې چې پیغمبر اجازت ته لیکل ورکړی د عوامو د دوکه کولو دپاره. په هغې کې یو حدیث دا دی، په صحیح بخاري کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مکه فتح کړه خطبه یې وکړه، په هغه خطبه کې یو کس مطالبه وکړه د دغه خبرو د لیکلو د کومې چې پیغمبر وکړي، او د هغه نوم ابو شات. نو رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وایي اکتبو لابی شات، دې ابی شات لپاره ولیکئ دا خبرې وایي. دز کوم اجازه شته لیکلو که نشته؟ شته. نو ګوره یو حدیث بیان کو بل نه بیانوي. دویم دلیل پیدا واوره، په صحیح بخاری کې دا دی، ابو هریره رضی الله عنه وایي په صحابه کرامو کې زمان زیات حدیثونه چاته نه ویات الا عبد الله بن عمرو. سوید عبد الله بن عمرو نه چای ته پوسی کولی وی فقط کان یکتب ولا اکتب، هغه به د پیغمبر د حدیثونو لیکل ما به نه لیکل. لیکل تی ثابت شو کنه؟ ثابت شو په صحیح بخاری کې ده. خاطرین په بل مواله اسلام خو مطمئن شي. عبد الله بن عمرو وی رضی الله عنه په سنن ابي داود کې ده حدیث دی، وی ما به د پیغمبر هر خبره لیکله، هر خبره به مې لیکله. کور دغه اهتمام ته وی بیرته ملګرو وی چې انک تكتب عن رسول الله صلی الله علیه وسلم، ته هر خبره د پیغمبر لیکي. ورسول الله بشر، او هغه بشر دی، نو کله غوسه شي په غوسه کې څه خبرو کې غوسه شریعت نه، او ته هر خبره لیکي. عبد الله بن عمرو رضی الله عنه مراغب رسول صلی الله علیه وسلم، یا رسول الله خلق را تدیسی، وی رسول صلی الله علیه وسلم تیوتو لیکه باغ زړه طریقه باندې چیزه سوی ملیکه چیزه سکو ملیکه. فوالذی نفسی بیده، زما دی پاغ رب قسمی لچا پلاس که زما ساده، ما یخرج من فمی الا الحق. عبداللہوی زما دی خلی نصرف حق و زی حق وی تکی دینی چیز دیو خبرو کما دا حق خلافی. سورا مضبوط دلیل دی، مضبوط دلیل دا دیده چی صحابه کرام و حدیثون لیکلی دی، مضبوط دلیل د دې چې پیغمبر وته ویلي دي چې ولیکئ، مضبوط دلیل د دې چې د پیغمبر خبرو له اعتبار دی، ځکه چې هغه وایي زما د خولې نه صرف سره وځي حق راوځي. دا خو له عامې خبرې دي، بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله صحابه کرامو سره ګپ شپ لګو خندول به، نو بس صحابه کرام ورته یا رسول الله انک تداعبنا، یا رسول الله ته موږ سره ګپ شپ لګې، یو زه ګپ لګومه خو دا ده چې ګوره زه په ګپ کې حق وایم، زه په ګپ شپ کې مې څه یم حق وایم. چې سړی په ګپ شپ کې حق وایي دا خبرو له څنګه اعتبار نه
اس دیزی کی اس سوال زلکی رائزی وکی دیشی ستاسو بازو پس زلکی راغلی چی کم ویر میدے دی اس مطلب شو چی یو زکی پیغمبر وی ملی کئی او بل زکی وی ولی کئی دی جواب بازو علماء وی دا جواب کرے او دا جمہور العلماء وی اکثر علماء وی دا جواب دے اگر دا وی پاولا کی پیغمبر ویلی و ملی کئی و رست سووی ویلی کئی نو دا نلی کلو مسئلہ منسوخ شوا و رستانے حدیث مخکینے سکئی منسوخ کئی کہ ناغا مسئلہ بیسا شوا ختم شوا خبیتا دا سوال زلکی رئیزی زگور کوشش کن جیتا اس تا ہر مسئلہ بیان کن او انشاءاللہ کتا سبا سر ویخ ناسو دا دو میں اشتی پری دورکو اللہ مالا توفیق راکو نو بڑیرو مسئلو بے انشاءاللہ پوہاشی اس دلتا بل سواز لکی رازی چی دے مانی خمان گو رسیدو چی پیغمبرو توی ملی کئی بے و توی ولی کئی دے لکلو دے امر دے نلی کلو مسئلہ منسوخ کڑا من پیو رسیدو سید خوولی و تا پیغمبروی ملی کئی بے و توی ولی کئی دے سا حکمت جواب داوتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاولے کی ویلیو کلچی اسلام تازہ تازہو وی میلی کئی وجہ داغی داوہ چی باقی ٹیم کی صحابہ کرامو نویو اون نوی اسلام قبول کرو کن نو پیغمبر پیری دو چی دی سنے چرت قرآن و زمان خبری گڑی وڑی نکی چی کل پیغمبر مطمئن شو او صحابہ کرام دا دین پا دیر و برخو باندی پوہ شو نو پیغمبرو تا بے اجازت تصور کو لیکن بعض علماء دیسی جمع کی دادوانا حدیثونا وینا نا منسوخ ندی بیسا جواب دیو جواب داری آلتا چی پیغمبر من کری دا اغیر دیسی کری دا چی قرآن او حدیث زمان پا یو پانا کی ملی کئی کلی کئی نو بی جدا جدا ولی کئی لیکی دیش تا سوولی کتا اس تا بیادو می وکی دیش راتلون کے سلی دا فرق ونکی نو بیا با پا قرآن کی دن حدیث لکل شوی چا غبا وینا دا پیغمبری او خلق بس خلق بے قرآن حساب ہے دے دویم جواب دے بعض علیہ دا جواب کرے دے وی دا بعض صحابہ کرامو دا پیغمبر ویلیو ملی کئی او بعضو تیسی ویلیو لی کئی نیو آغا حدیث شو دا شو خوبا دی طولو کی آغا قول چی دی انسان پی ظلم مطمئن کی گئی او زمان پی ظلم مطمئن دے والا علم عند اللہ آغا دادا چی دنلی کلو دا مسئلہ منسوخ شوی دا او دا وجہ دارے چھے ولی پیغمبر صحابہ کرام منہ کرو اگر وجہ ماتا ستا بیانہ کرو بلے پا دقی شبہ کی دوی دا خبر اکڑا چھے وہ گورا صحابہ کرامو چھے دینو دا حدیثو نبا نلی کل وغوی دا دی احتمام ندے کرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وغوی احتمام ندے کرے دا سمر حدیثو نبا چھے منگ سر دی او سن دی ورسی تابعی تا تابعی نبیات سوک رازی صحابی رازی نو دا پیغمبر دا وینا منگ تا چا بیان کردی دا صحابی بیان کردی دا خود دوی دا شبہ سے پالتو شبہ دا بے دلتا دا خبر چی دوی کئی چی بازو صحابی کرامو با حدیثونا نبینوال بلکہ خلق خلق بیتی یراول دا صحیح خبر ہے لکا ابو بکر صدیق ردان نستف سمتو جا حدیثونا تنویت یادوات بے اول دیر نیدی بیان کردی ابو حریر دیر بیان کردی ابو حر بعض صحابہ کرام پا دے مسئلے کے دیر یریدو چی دی سنے چی تا پیغمبر بندی درو ونوائیو نو احتیاط دو گنو او خیر دی کی وکتو چی دا سرے بیان لگو خواہ بعض صحابہ کرام چی کم بیان کردی دا مصروفیات دا سرے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سو خلیفہ نو خلیفہ سر دوم روخی نئے خود امت پا کارونی کی مصروف ابو حریرہ دیران سر وقت دی خواہ بعض صحابہ کرامو چھے لگ بین کری دی ولی بین کری دی اگوی دا پیغمبر سر دیر وقت ندے تیر کرے ذکر چاہ دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ تا پوسو کو وی تا دیر حدیثونا بینے دا پیغمبرنا او پلانی تا گورا پلانی تا گورا پلانی اگر دیر نبینے وی ما و سر دیر وقت تیر کرے دی بلکہ سبحان اللہ دا کم وقت نچی مسلمان شوے دی دا خیبر دا غزان بعد دا کال مسلمان شو او دا آغا وقت ناو دا مرگ پوری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ پوری دے دا پیغمبر پا خواتے ہو حالتا با پروتو بلکہ آغا با جماعت کی اسی دو اصحاب صفق کی ہو دے غریب انسان یہ ورز صحابہ کرام جماعت ترانین ہوتو نو دیکھو مجید نبوی کی اسی دو کنے انو صحابہ کرام کو با کورو نو تدنو
نو صحابه کرام جمعه ترنه وته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منبر په خوا کې وسړی رولې دلې د بهوش پروت پړ مخې پروت نو چاوي له ونه دې چاوي سوک وي چاوي سوک وي مې وځو چې ته کې به وسر ګور اجر ورو غو هريرو رضی الله او به وو ونه ستنو بهوش کې راغنو ملګرو ته دا وي د لوګې دلې سره ولې دلې خود رسول صلی الله علیه وسلم سره همیشه وو یو روز رسول صلی الله علیه وسلم خالد چې راوړي رسول صلی الله علیه وسلم تقسیم کړي په اصحاب صفه او بلابه تقسیمول ارسه په اصحاب صفه دا غریبانه دا کجوري د یو یو دانه ورسېده دا ابو هريره رضی الله عنه خپل یو دانه راوغسته واغې جیب ته واچي رسول صلی الله علیه وسلم ته ابو هريره ته جیب ته واچلوړي وی رسول الله مور له ولما رسول صلی الله علیه وسلم ته خرسته مور له بل ورکو همیشه د پیغمبر په خوا کې بناسي ورځ وته رسول صلی الله علیه وسلم دي سی وی ابو هريره جمع کوا د علم وی نو اوس کې سره دا وی چې پلانې مشر صحابي د غډیر حدیثونه نه دی ویلي دوی له ډیر یو جواب داري چې د پیغمبر سره وخت ډیر تیر کړي دي نو ډیر خبري یاد کړي دي کې څه شو بیا راځو د دوی دې مسلې له وی عمر ابن خطاب رضی الله عنه چل کړي دي بس صحابه کرام جیل ته چوي د دې حدیثونو د لاسه دوی یا دې بس صحابه کرام نمونه مخلي ویدا د کله چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه خلیفہ شو د یوسو کسان وی جیل ته چوي په یوسو کسانو کې چې دینه د یوسو نمونه د یو عبد الله بن مسعود دی ولا ابو الدرداء او دریم ابو ذر رضی الله عنهم اجمعین وی دوی د درې کسانی وی جیل ته چوری د حدیثونو د لاس امام ابن حزم رحم الله و کتاب د احکام پای کدا خبر ذکر کړي وی بازو دروغ جوړ کړي دی په عمر ابن خطاب باندې او د دې قصې سره سند نشته بلکې امام ابن حزم رضی امام ابن حزم رحم الله وی دا خبر خو واضح ده چې دروغ دی څنګه وی هغه دي سي د عمر ابن خطاب دا کار د دوه خبرو نه خالی نه دی یو ک عمر ابن خطاب دوی جیل ته چولی د دې لپاره چې دوی حدیثونه بیانول او دروغ ویل دي نو دغه په صحابه کرام باندې شک پیدا شو سم خیال چې دې مشرانو دروغ ویل دي عبد الله بن مسعود او ابو ذر او ابو الدرداء او ابو ذر هغه صحابي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوي وي د اسمان نه لاندې او په ځمکه د پاسه د ابو ذر په شان رښتینی انسان نشته او هغه سره جیل کې پروت دی وي د دروغ ویل نو چې دې درو ځن شنو پاتې به کې څوک شو اولنی خبر دا شو کچر ته پرشته جیل ته چولی نو بیا خلک شکیان شو چا مبارک صحابه کرام مبارک او کده غنی او دغه وی مسلمان دا خبر نشي کوله کده غنی نو بیا عمر ابن خطاب وچ په وچا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګری جیل ته چولی دي چې دین بیان نکي نو آیا امیر المؤمنین سوق بندول شي د دین د بیانولو نه ها نیشی بندو وی دا خبر واضح ده چې دا سدی دا درو چی سلور ما شبه دا سلور یا پینزه شبه با ذکر کو انشاءاللہ باقی با تبه سبا پورا کم سلور ما شبه غدا دا وی گورا منگ غوالو چی امت طول را جمعشی با قرآن باندی نوی دی حدیثونو پا امت کسا پیدا کو اختلافاتی پیدا کو او کدا حدیثونو نوی کچرته دا حدیثونه نه وي نو دا امت بطول سوی دا امت بطول یو وي بلکې ازالمان دا وي او دا کم چې د پرویزیان دي دوی چې کم مشر او پرویز هغه دا خبره کړی ده وی دا د یهود نو سره او چاله چې زمونږ د امت ټوکړي ټوکړي کو نو وی دا ایرانیان راته پیدا کړو ایرانی نه مراد امام بخاری مسلم نسائی ابن ماجه وی دایره ته پیدا کړو نو دوی وی د ځان نه خبرې جوړې کړې چې دا امت ټوکړي ټوکړي شي ګینه وی په دې کتب سته ولکه عربی کم ځکی دی وی دا یو خطرناک شبهه ده دا ټول وی د ایران د طرف چې نو دا کار خبره قاعده ایران په دغه کړې دی خپه سوچ سمجھ سره چې په مسلمانانو کې څه پیدا شي فرقې پیدا شي د چا چې د ایران سره نه لګي هغه به ښه جذبه شي او دې سره جوړ دغه خبرو
کیدیش نه د کیدیش نه مخکې اول خبره واوره بیا به وروسته سوچ کې اولنی مسله دوی چې وایي چې موږ امت را جمع کوو په قرآن باندې او اختلافات نه پیدا کوو نو جواب د دې خبرې دا دی چې امت خو یو و اختلاف تاسو پیدا کو امت څنګه یو د امت اتفاق چې قرآن به منو او څه به منو حدیث به منو نو اختلاف خو دوی پیدا کو وایي حدیثونو له اعتبار نشتی دا خو دوی وایي تاسو امت ټوټی کو دویمه خبره وی په قرآن کې صرف اتفاق ته که حدیثونه تې لر کو سیده تاسو صرف قرآن منی وی او نو بیا په تاسو کې هم دلی دي نو ستاسو خپل اتفاق نه دی راغلی نو په موږ کې به څنګه اتفاق راغلی د منکرین حدیث چې کوم دي دا ګورې یو ډله نه ده ګورې د دوی جدا جدا ډلې دي او په هر ملک کې جدا دي نو بیا د دوی په خپل اتفاق نه دی راغلی نو زموږ څنګه اتفاق راغلی بیا بله مسله دوی څه کړې وه داوی د دشمن چاله دلیل به سره وی ګور د کتب سته ولا کی عربه نشتی نو که چته عربه په کې وینو بیا نه څه خبره دی له وسره جو دا خو اولنی خبره د طولنا اولنی کسان چې حدیثونه را جمع کول شروع کړی د عرب او پای کې د طولنا وچت مثال امام مالک رحمه الله او خپل کتاب لیکو موطا په مدینه کې وا امام مالک رحم الله عربه او عجمه عربه امام احمد ابن حنبل رحم الله عربه او عجمه عربه امام حمیدی رحم الله القرشی چې قریش په نسب کې دسو عربه امام شافعی رحم الله سو عربه او د نور ډیر محدثین په سوونو نو دا خبره غلطه ده چې دا ایران ایت ټول ایرانیان دی چل جوړ شي موږ به دا خبر علم نه لري ک صرف د محدثین د ایران د طرف وي بس ایوه نو کوس بعض محدثین ثابت شي د ایران د طرف نه نو دغه به سم مطلب چې دا یو چل جوړ شي وي سو څه خیال ها دا خو دغه خبره کمزوري ده بلکې نه بعض علما خو به دا خبر هم کی دی به خپل مقام دی چې امام مسلم امام ترمذی امام ابو داود دا وي د عربونو نو دې سره د دې خبره کمزوري ثابتېږي چې کتب سته ولا چې دا ټول عجم او که عجم شو نو چې شو سلمان فارسی رضی الله عنه عجم او کنه و رسول الله بیا مو یې سلمان منا وفینا سلمان فارسی په من کې دی او زمنګ نه دی سلمان فارسی په من کې دی او زمنګ نه دی که ثابت شو نو چې شو بلال رضی الله عنه حبشه او کنه سمره چت مقام عمر بن خطاب بوی وی بلال سیدنا بلال زمون څه دی زمون سید دی زمون مشر دی دا شاه صہیب الرومی رضی الله عنه د روم څه چلو شو دی کی اسی غ حدیثونه کی یو شک پیدا کول د خلکو لکه وزت اوس ته مسلې بیانوم یو کس راش وی د دې مسلې به معنی د ټول غلطی خد دلیل به سره چې غلطی دی زکه چې دی په کوم جبه کې لري په پورتو کې لري نو دا یو چال جوړ شوی دی سسر دین په تاسو خرابې دا که حق نه دا په عربی کې بیان دی د دې سیمې مثال خزه چې په پورتو کې کوم خبرې کوم د خپل جیب نه کوم نه امام بخاری رحم الله چې دا کتاب را جمع کړی دی په دې کې غسل کړي سره جمع کړي د پیغمبر حدیث را جمع کړي دی نبی ته صلی الله علیه وسلم اعتراض کړي خپل خبرې غوړي دي کړي نو د دوی دا شوبه سره دا باطل شوبه ده پنځم شوبه هغه دوی ده بس زندقان بگل دا خبری که وی اللہ خالق دے اللہ معبود دے نو حکم بم دا اللہ چلی گی اینی الحکمو اللہ للہ نو تاسو سنگ دا پیغمبر حکم بخل کو لازم ہوئی نو جواب داگی دا دے جواب داگی پرون شے و پرونی درس کی اگر سلور طریقو سرمون ثابت کردی و چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر سدہ حجت ته د قران نه ثابت کړي و مطلب دا چې الله مون ته ویلي چې د پیغمبر خبره مني نو د پیغمبر خبره منل عین د چا خبره منل دي د الله خبره منل ان الحكم لله الا لله حكم بس د الله چې دی دا خو مون منو نبی ته توي ته د پیغمبر ویلي مني و دا په دې منو هغه حکم چې د چا چلیږي هغه ته ویلي د پیغمبر مني نو خبر بیا واپس و چاته ها خبر بیا واپس ولات د پیغمبر منل د چا منل دي
من يطع الرسول فقد أطاع الله چاچی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ومنله نو د په حقیقت کې چا ومنله د الله ومنله الله وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى پیغمبر د ځان خبرې نه کوي بلکې د سری د وحي ده شپږمه شبهه دوی دا ده وګوره په ډېرو ځایونو کې وي حدیث ته قرآن سره ټکراو خوري نو که چېرته د حدیث وحي وی نو بیا به یې د قرآن سره ټکراو نه خوړی جواب د دې شبهې اولنۍ زه دله په دې مبارک جومات کې دا چیلنج درکوم د وخ او د هر څه ولیکي زما دا خبره مور داسې بچی نه دی راوړی چې قرآن او د صحیح حدیث په منځ کې ټکراو ثابت کړي مور داسې بچی نه دی راوړی قرآن د یو بل سره ټکراو نه خوري حدیثونه صحیح حدیثونه د یو بل سره ټکراو نه خوري او قرآن او حدیث د یو بل سره ټکراو نه خوري دا زمونږ ایمان دی ځکه ټکراو چې خوري خو دروغ وي دا زمونږ ایمان دی چې ټکراو نه خوري ځکه امام ابن القیم سوی په خپله نونیه کې مونږ نږدې ورځو کې بیان کړی وه ما بین الفاظ الرسول تناقض بل ذاك في الافهام والاذهان نشته د پیغمبر په خبرو کې ټکراو او اشکال او اشکال او ټکراو کې راځي هغه زموږ بری دماغو کې راځي لکه چې ته ظاهره کې ته تخکار شو چې دا حدیث ته د قران د آیت خلاف ته د ستا په دماغو کې دي سیرته په دې مسله نه پوه شوې ځکه علما سوي الاشکال لا يقع في القران انما الاشکال يقع في الاذهان او دې سمو چې اشکال له دا ټکراو خو وځب یې نه پوه شوې چې سوالون کې نو دې یو مثال پیش کې هغه ده الله په سوره البقره کې وي ويسالونك عن المحيض دوی ته پوس کې تانه په باره ده سکی د حیز کې قل هو اذى تو ته چې ده ګندګی ده فاعتزل النساء في المحيض نو دخذو نزال لري ساتي د حیز په ورځو کې حتى يطهر ته دې چې پاک شي نو تو ته څه ثابتې وی وګوره حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې اسنعوا كل شيء هر څه کوي سوا د کوروالینا او الله سوي لری شي چې منیج دی کېږي او پیغمبر سوي وی هر څه کوي خو سوا د کوروالینا یعنی خپلولې شي یو زنانه باندې حیز دی هغه خپلولې شي د هغې د بدن سره بدن لګولې شي د نامه نه بره د زنګنانو نه لاندې د هغې نه خخونه اغستې شي پیغمبر د صحیح حدیثونو دا مسله ثابته نو وګوره وی حدیث تکراو شو د څه سره د قرآن سره د بیزی سره د هغوی د خبرو نه یو مثال پیش کوم نور هغو ډېرې خبرې پې ذکر کوي جواب د دې مسلې وایي قمقله ته پې نه یې پوه او ټکراو یې نه دی خوړلی وایي څنګه نو د فاعتزلوا د فاعتزلوا مطلب دی چې کوروالی ورسره مه کوئ هغه وایي په دې څه دلیل دی لغت ولا عرب دا وي من عرب لغت نمنو لغت كتابون دا لم نمنو دا خبال مسألة ثابتو وهم دا دي عدة ثابتون چلت مراد سده كروالي أغبو يسنگ فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن أو من يجد كيلي ورتجتر دي سشي باكي شي فإذا تطهرن فأتوهن من حيث امركم الله چې کله پاک شي نو بیا ورسره د هغه ځینه کورواله کوي کوم ځای چې الله ستاسو لپاره روا کړی دی دا چې خبره دلته د کوروالي وشوه نو مطلب دا چې هغه اوله کې چې هغه الله چې وایي چې نه به نږدې کېږي هغه هم د دې نه منع کړی وي ورسېدو کنه بس ملګري کوم چې په دې خبرو کې سوچ نه کوي یا خوب در کړی دی یا ستړیوالی خراب کړی دی نو کېدی چې هغه وایي چې دې ګوره څه وایي ده نو کله چې چا دماغ کمزوري د مخامو سړي په خبره باندې بیا دی نه رسي الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته تیز دماغ نصیب کړي د دې نه دا مسله واضحه شوه چې د دوی د دې خبرې نه استدلال کول چې الله وایي د حیض والا زنانه نه ځان لري ساته او پیغمبر وي هر څه ورسره کولی شي دا خبره د دوی څه ده فالتو ده باطل ده د څو شبهات شو شپږ شو سلور پاتې شو غټي شوبې او دا به انشاء الله سبا ذکر کوم او خو پاره مطمئن خوب نن د شپې وکي دا سوچ مو کوي چې سلور به ګوره سم زوره وي سنجې د شپږ وی کنه سلور د دینم بدتر دی هغه سلور هغه د دینم بدتر دی هغه د دینم کمزوري دی او خو مطمئن خوب کوي با
دی حدیثونو بانی دچا پلار امرت نشی کولے او نسو شک پیدا کولی چیزوں بزرونو کی ہاں دوم ردی چی کوشش که یو غرولی او بل غرولی خو صحیح سنی چی ثابت ولی وللہ الحمد انشاءاللہ سبابا در سلور شبہی بیان کو او سنگ چی ماتا استوئی چی باقی چی کم تفصیلی شبہی دی دا حدیثونو ببارکی لگا پلانے حدیث پلانے اگر با دا حدیث سر بیانو چکل اگر حدیث رہش درس کی مخیطا نمون بوایو پی اب اگر شرح کی چی دی حدیث ببارکی منکرین حدیث دادا وی دی جواب اگر دادے خود دا چی کمی شبہی دی دا عمومی عام شبہی دی غٹی شبہی دادا غی جواب شو او خاص پر پر ہر زکی اخبر زکی با دا غی جواب کو او بیا با انشاءاللہ دا غی نبا دا مسئلہ بینو چی امام بخاری رحمه اللہ سوکو او دا کتاب سنگ لکلے دے او پا دی کتاب کے سلی کلی دی سمرہ دی سنے دی پس درجہ کی دی او کم چی دی امام بخاری رحمه اللہ پا دی صحیح بخاری باندے ردونہ کئی او پا دی کی شکونہ پیدا کئی دا غیس رشتہ شبہی دی دا غیس جوابونہ دی انشاءاللہ دا بکو چی کلم دا حل کڑا نبیہ بس شروع کو بیا با کتاب شروع کو او پا دی کتاب کی اولانی مسلم دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی وحی سنگ را غلی و یعنی مسلم دا غار حیران شروع کی گی مسلم دا غار حیران شروع کی گی او ختمی گی و بکم زیبانی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام و خخ کو دا عائشہ رضی اللہ عنہ پا کور کے دا آغا وقت پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ جون تیر کردے اگر امام بخاری پا دے خوندور کتاب کرا وڑے دے اللہ سبحانہ وتعالی دے منگل جون رہ کی چی دا کتاب ہوئیو او پا دے باندی زن پوکو حدا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین